دغه شان د خوشحالۍ بله لار چې هغه موږ پرېښودی ده هغه د قرآن کریم سره رابطه ده. نږدې وخته پورې زموږ په کورونو کې به قرآنونه پراته وو، د پلار به یو قرآن و جدا مصحف به و، د مور به جدا و، د بابا و د ابۍ به جدا و، او دا به هغوی به پکې نښې یخودې وي، او د بل او د بل به جدا و، او ښایسته ماحول به و. اوس چې دا موبایل راغلي دي او دا جاخې راغلي دي او د دنیا ډېره شوې ده، سبحانالله دنیا ډېره شوه او ګرس ورسره ډېرېږي، نو د قرآن هغه تلاوتونه کم شوي دي. قرآن کې جومات ته چې راشي دا قرآنونه روانې په دې باندې دوړه پرتي، د کوم ځای نه به خوشحالي زما ستا په ژوند کې راشي. اوس که ما تاسو نه تپوس وکړي چې تاسو کې آخري پیر قرآن چا کله ختم کړی ده په تلاوت سره؟ یعنې زه بدګماني نه کوم، خو پته نشته که یو کس دو دا ماته ووایي چې او ما ختم کړی نږدې وخت، نو ټول به وایي چې موږ کېدی شي بس پکې داسې وایي چې موږ خو میاشتې تېرې شوې دي، ما نه هېر دي چې آخري پیر ما قرآن ته راغستل دی، وایي زما په ژوند کې خوشحالي ولې نه راشي. قرآن تا ته یاد نه دی چې تا کله آخري پیر راغستی او ته زما په ژوند کې خوشحالي ولې نه راشي؟ عجیبه انسان یو عجیبه سوال. کتاب د الله دې پرېښودی دی، تلاوت دې پرېښودی دی، که نور سنه د ورځې یو پاڼه وایه، یو مخ وایه، یو مخ د ورځې زموږ سوره ټیمه دي، دوه منټه پوهېږي، دوه منټه تری شور کولی الله، درې منټه پوهېږي، پنځه منټه دې ګورئ، یو مخ وایه. کله چا شوق یا هغه ډېر زیات و، خو ځکه ته ډېر زیات مصروف یې، یو منټ وایه، دوه کرښې ووایه، یو کرښه ووایه، درې کرښې ووایه، څلور، خو دې قرآن سره خو یو تعلق ساته کنه، چې الله در باندې رحم وکړي. او دا درته ووایم چې څومره ستا د الله سره محبت وي، دومره به د هغه د خبرو سره محبت وي. او د انسانان چې په یو بل مینې که نه، چې د چا سره یې مینه ډېره وي، د هغه خبرې به هم خوږې لګي، او زړه یې کېږي چې ده دا خبرې مې بار بار اورېدې، چې د چا سره یې مینه او چا سره یې محبت وي. نو څنګه موږ دعوه کوو چې زموږ د الله سره محبت وي؟ که چېرته زموږ د الله سره صحیح محبت وي که نه، نو موږ به د الله په دې خبرو باندې ماړه نه شو، موږ به د الله د خبرو نه چېرته ستړي نه شو، او موږ به په مخه ویلی چې یا الله قرآن وی او زه وی. اوس خو په دې موبایلو کې دننه قرآنونه پراته دي، هغه عذر دې هم نشته چې قرآن ما سره نشته، او یا قرآن راغسته غواړي، دې قرآن کې راواړه او یو دوه درې منټه تلاوت کوه، الله به درله اجر درکړي، نیکیانې به وګټې، الله به درنه راضي شي، په ژوند کې به دې خوشحالي راشي. دغه لار موږ پرېښودې. درېیمه لار چې په کومې سره انسان خوشحالي حاصلولی شي، هغه ذکر او اذکار دي. د الله ذکر ډېر کول، الله په مخه یادول، دې سره په ژوند کې سکون راځي. او الله په قرآن کې وایي الا بذکر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، الله وایي د مؤمنانو زړونه مطمئن کېږي د الله په یادولو سره، د الله په یادولو سره زړونو ته راحت رسي، زړونو ته سکون رسي. ګوره کله چې موږ دې بهر دې دنیا کې ستړي شو کنه، او دې جومات ته راشو، او دا تندی موږ الله ته ولګو کنه، ورب الکعبه، دې زړه ته چې کوم سکون ملوېږي هغې تپوس مه کوه. په دې جومات کې چې سړی څومره په آرام شي کنه، هغې تپوس مه کوه، ځکه څنګه چې الله په مخه یادې، دا زړه به دې په سکون وي، دا ژوند به دې خوشحاله، او دا مسلې به درته الله حل کړي. د سحر ماښام اذکار، کوم چې مصنون اذکار دي، ځان نه اذکار نه، کوم چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي، هغه یاد کړي، سحر وای ماښام وای. دا ډېر خلک زما خوا ته راځي، څوک وایي په ما چا کوړي کړي، څوک وایي زه نظره شوی یم، څوک وایي ماته دا مسله ماته دغه. که ځان د بد نظر نه ساتي، که ځان د جادو د کوړو منترو نه ساتي، د مصیبتونو غمونو نه ساتي، د سحر اذکار وایه، د ماښام اذکار، الله به دې حفاظت کړي. بیا فرض مانځه پسې چې کوم اذکار دي، زموږ یو بره غلطي هغه دا ده، زموږ د دې پښتنو عامه ده چې څنګه لمونځ ختم شي او ډزه په سنتو باندې ودرېږي. دا طریقه ګوره د رسول صلی الله علیه وسلم نه وه، دا یاد کړه، د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې کله به هغه فرض لمونځ سلام وګرځو، هغه به اذکار کول، چې کله به دا اذکار وکړو، ښه به ښکلي خپل اذکار ختم کړو، د هغې نه بعد به بیا سنت وکړو، او که ویتر به د ویترو ټیم نه انسان ویتر وکړي. خو دا طریقه نه ده ویلې. ها، دا اله کېدی شي چې یو سړی اوس په تادی کې دی، کاري دی، بیمار دی، څوک ورته ولاړ دی، مونځ یو کړو، به زرې به چې سنت وکړو، زه دا معذوره دی روزانه. دا طریقه ده، ګوره طریقه غلطه ده، یاد کړه، څوک خفه کېږي، څوک خوشحالي، دا طریقه ګوره غلطه ده. اوس ما په دې جومات کې ولي څنګه سلام وګرځي، ټول به سنت وکړي، دا غلطه طریقه ده. صحیح طریقه دا ده چې تا هغه اذکار یاد کړي، الله اکبر، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، اللهم انت السلام ومنك السلام. ولې دا اذکار موږ وایو؟ تاسو پوتشتي دا موږ ولې وایو؟ منځله ما ته استغفر الله ولې وایو؟ تاسو پوتشتي
دا مون پا دی وایو چه اللہ نا بخنه وایو چه یا اللہ که پا دی منزه کرا نسه کمی زیاده شوی نوی بخنه تا اگه منگ اللہ تا نوایو نور اسکار چی کم دی اگه منگ نوایو دا اسکار چی تا سونا منزه نباد وایو پا دی تا سونا پینزه منتن لیکی او اللہ با دی سحر کیم ساتی اللہ با دی مخام کیم ساتی ستا با هر سکی با برکتی دغشان یو بنالار چه اگه سر پا جون کی سکون رازی کنه پا تقدیر باندی مضبوط ایمان ساتی پا تقدیر باندی مضبوط ایمان ساتی زمان پا تقدیر ایمان دے او دا جری بوری دے چه ار سچی که اللہی که او دا سچی را کری دا اللہ را کری او سچی اغسطی اللہ اغسطی دا من صرف پا جو باندی وائی نو دا دیر و خلقو دا تقدیر پا دی مسئلہ کی چیر ایمان تو گوری نو ایمان دیر کمزور ہے او اگر دیسی چه ار قیدیشی دا پلانی زمان دا رزق دا عیسی و خل او یر دا پلانی چی دے دا عرص پتھوا او دے بگر دیسی ہوکی او دے بدا چلو کی او دے بگر زمان برخو والا او غیر دا خصم مالو گتو او دا جوز جو پاتی شما او دا دلتا زمان کواگستا او دلتا زمان دا کسی کوری دلتا کنزا بغلط ہے دلتا یو باس روانی مانا بنا خب پکی تو زمان کمچی مشرانی زمان مشرانی او ما تا قدردانی او کمچی کشرانی زمان کشرانی کمچی امزوری زمان مرگری ورنگی خب پکی گو بنا حق تا با حق وائیو باطل تا و باطل وائیو او چی کل از ستاسو دا خوشارو دا پارا حق تا باطل وائیم او باطل تا حق وائیم دا ما تاو سر خیانتو کو گوره لازه تاو سر دو قدر کو دا تاو سر وفا نکو ما وفا داده چیزه تاو سر صحیح خبری تا صحیح وائیم او غلطی تا غلط وائیم چی دیو بل اصلاحو کو تا با زمان غلطی تا غلط وائیم زم استاسو غلطی تا غلط وائیم اول جو دیو عرص واغستو او دو پسی دا واغستا او اگر پسی دا واغستو او دیو را روان دی او یر جو دو تو بیلچارم کری دا او دیو تو دا کری ایک پا تقدیر مضبوط ایمان ساتا پا آرام خبر جون تیروا نیزه وقت موز کوا پل مزدوری کوا او خب پا آرام خوبون کوا سچی دا اللہ پا نصیب کری کری دی و رب الكعبه حدیث کی رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس توی بدا خبر یادکا چی کچر تا دا طول دنیا را جمع شکن دا طول دنیا على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء الا قد كتبه الله لك كثرت دا طول دنیا را جمع شي کنه او تعالی سه فائدہ در کول غواړي نو دا هغه وخت پوری فائدہ نشي در کولی چې سوکور الله نه وختي او دومره فائدہ به در کی سوره چې الله وختي او وی کدا طول دنیا را جمع شي تا ته نقصان در کول یا پارا او الله ستا په نصیب کې نقصان نه لیکلی کنه تعالی سو نقصان نشي در کولی صرف دومره سمره چې الله ستا په نصیب خم مطمئن جون تیروی خم مطمئن لذی هر سفی سوی شوی دی لزمکی و دا اسمان دا پیدایش نا پنزوز سرکال مخ که اللہ دا هر سنی کری دی کلی چی منگ دا مور پا خیر تکیو گره او سا اچو لکی دو منگ که پا آغا وقتی دا خبر لی کلی شوی دا چی لذی سری رزق بسومر لذی سری رزق بتنگی او کلی دا رزق بپراخر دا هر سن اللہ لی کری دی خم مطمئن جون تیروی او حدیث کی رازی چی دا تقدیر پانی وچی شوی دی او قلمون اوچت کری شوی قلمون دا تقدیر اوچت کری شوی دی پانی وچی شوی دی سمانه دا مانه دا چی نور پا کسا نلی کری کی دی سچی زمان پا نصیب دی اگر زمان پا نصیب دی سچی ستا پا نصیب دی اگر ستا پا نصیب دی او ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کوئی وعلم انما اخطاکا کم شی چی تانا واولی دو کنا دا تا تا در رسیدونا او کم چی تا تا در ورسیدو دا تانا واولی دونا نکا باز دا زنانا اکثر کور کوئی چی اللہ ده ده پزیری ده پلانه و جلعه نه ده غم زمان اولیدو نه ده اللہ زمان پا نصیب بانی دی کلو خواه رزق زمان واردو یو بلت زم مزدوری کن و زمان سر زمان یو ملگره و رورم مزدوری کن اغت خواه سدیر ملاویگی ما تنو ملاویگی نه ده زمان پا نصیب کی نوزی که چی اغت رسیدو والی نو ده خبر یاد کن چی پا تقدیر بندی مضبوط ایمان ساتی ده یو بل خیر خواهی کوی ده چاچی سب رخ ده دا اللہ دا اگر پا نصیب لی کلی دا او دا چاچی پا نصیب بانی کم دا اللہ پا نصیب بانی کم لی کلی دا او رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی ہوئی ودایہ دا کئی دا آغا وقت پوری او انسان دا دنیا نزی چی سو پوری دا خپلی برخی رزق نی ختم کری دا آغا وقت پوری دنیا نسو کنیسی ہم متوینو سا زمان رزق تنی شی خوالے او ستا رزق زنی شی خوالے او ستا برخ زنی شی مغستے او ستا برخ زنی شی مغستے او آخری نصیت اگر تداو کم چی د دنیا د پاره خپل وروري خپل مینه محبت خپل دینداری دا مخربوي د ځمکه د پاره د پټي د پاره د کور د پاره په معمولي خبره په لار کوسه
په یو پوټ ځمکه، په یو اینچ ځمکه، دا ستا دی، دا زما دی، د دروغو قسمونه، د دروغو ګوایانې، دا ټول حرام کارونه دي. او د قیامت په ورځ مونږ الله ته مخامخ کېږو، او الله به زموږ نه تپوس کړي د یوې یوې خبرې. نو د یو بل سره ورورولي مضبوطه ساتئ، د یو بل خیرخواهي کوئ، د یو بل خیال ساتئ، د یو بل یو بل ته نصیحت کوو چې څوک په غلطه وینئ هغه ته وایه ته په غلطه، اگر که ستا د نصبي، اگر که ستا د قومي، اگر که ستا د کلي، او چې څوک په صحیح وي که نه هغه ته وایه ته په صحیح یې، اگر که هغه د بل قومي، اگر که هغه د بل کلي، او الله دې کړي چې هغه انګریزي، او الله دې کړي چې کافري، چې کافر خبره برابر کوي که نه او حقه خبره کوي، نو هم به ورته دا وایي چې او ستا خبره صحیح ده. دا یو څو نصیحتونه زما تاسو ته د زړه د کومي نه، او انشاءالله تاسو به هم زړه ته کوزوئ که نه، او خفه نه شئ زما نه. دا نصیحتونه ما په دې مختصر وخت کې صرف دې دپاره وکړو چې ستاسو په ما باندې یو حق دی، او انشاءالله که چېرته الله ژوند راکړو نو بیا به راځو، بیا به راځو، او خیرخواهي به د یو بل کوو. تاسو زموږ مشران یې، کوم چې کشران یې، زما کشران یې، کوم چې همزور یې، زما ملګري یې، زما وروڼه یې، او زه ستاسو نه یم او په تاسو کې یم، موږ ټول یو خلک یو. او چې زه د نورو خلکو خیرخواهي کوم، نو دا نشي کېدی چې زه ستاسو خیرخواهي ونه کوم. نو زه به ستاسو خیرخواهي کوم، تاسو به زما کوئ. الله سبحانه وتعالی دې زموږ ټولو مغفرت نصیب کړي، او الله سبحانه وتعالی دې زموږ حاجتونه پوره کړي. څوک چې بیماران دي، الله دې هغه ټولو له روغ صحت ورکړي. څوک چې بیماران دي، الله دې له روغ صحت ورکړي. په چا قرضې دي، الله دې ورته قرضې ختمې کړي. چا ته مسلې دي، الله دې ورته مسلې حل کړي. په چا غریبي او نیستي دي، الله دې ورته غریبي او نیستي ختمه کړي. د چا کیسونه دي، مسلې دي، الله دې ورته حل کړي. د چا څه غم دي، الله دې ته غم لرې کړي. او الله سبحانه وتعالی دې زموږ دا مبارک کلی، دا علاقه، دا دې الله د غمونو او د آفتونو نه ساتي، او الله دې په موږ باندې برکتونه راوړي. الله دې زموږ مشران، کشران، کوم چې مړه دي، الله دې هغه ټول وبخښي. او الله دې د هغوی په قبرونو باندې د رحمتونو باران وکړي. او الله دې د هغوی د قبرونو نه جنت باغیچې جوړې کړي. الله دې زموږ د ټولو د یو بل سره دا تعلق د همیشه لپاره مضبوط ساتي. زموږ د ځوانانو دې الله حفاظت وکړي. زموږ د زنانو دې الله پرده وساتي. زموږ مشرانو دې الله روغ صحت او برکتي ژوند ورکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.